خو یو ورځ د خانه کعبې نه طواف کو غیر چاپېره نو چې کله طواف یې کو بلال رضی الله تعالی کنه نو په دې خانه کعبه کې به بوتان پراته وو دا حرم خو د بوتانو ډک وو نو بلال رضی الله تعالی داسې غیر چاپېره وکتل نو څوک په نظر نه راتلو نو داسې توکاڼې په هغې یو بوت باندې ورته کړي هغه یو بوت یې لاړې ورته کړي وی توپ دې شي او په تاسو د لعنت چې ډېر خلک خو ګمراه کړی دی خو خلک په خپلو لاسو باندې جوړ کي او بیا درته سجدې کوي او بیا درنه زامن غواړي او مالونه غواړي او مصیبتونه درنه وي ما نه لرې کا سوالونه درنه کوي نو خو په خپل لاس باندې تراشي هم درنه بیا حاجتونه غواړي وی توپ دې شي او په تا دې لعنت شي په هغې بوتې لاړې ورته کړې دی چا ولیدو چې چا ولیدو دا خبره ابوجهل ته وکړه هغه بلال غلام نه دی د عبدالله ابن جدعان هغه غلام دا خبره ابوجهل ته چا وکړه وی دا بلال غلام نه دی د عبدالله ابن جدعان چې کوم غلام دی هغه نن دا چلو کو په حرم کې به بت باندې لاړې ورته کړې ابوجهل وی ښه ابوجهل چې دې خبرې نه خبر شو راغی په عبدالله ابن جدعان پسې رده چې کم مالک و وی تم صحابي شوی یې نعوذ بالله دوی به نبي علیه الصلاة والسلام ته بېدینه وي نو چې د هغه به څوک ملګري و نو دا بېدینه شوي دي نو عبدالله ابن جدعان ته ابوجهل وی تم صحابي شوی یې او تام لات او منات او غزا دې پرېښودل او د محمد د رب بندګي دې شروع کړه نو عبدالله ابن جدعان ورته وی دا ته څه خبرې کوي دا تا ته چا ویلي دي په ما باندې دا شک مه کوه او که اوس وغواړم نو سلو خان به د خپلو بوتانو په نوم باندې قرباني کړمه زه خو د هغوی دومره عزت کوم او ته ما ته وایي چې تا لات منات پرېښي خپل بوتان دې پرېښي دي نو ابوجهل ورته وایي چې تا نه دي پرېښي نو ستا دې غلام ولې پرېښي دي څنګه زما غلام پرېښي دي وی ستا غلام نن په حرم کې په بت باندې لاړې ورته کلي دي نو چې دی ثابت شوی دی د غلام دومره څنګه همت کېدی شي چې مالک اجازت نه خدا سره ستا لاس ته ځکه که نه هغه ثابت شي حضرت بلال رضی الله تعالی عنه د پلار نوم رباح او د مور نوم حمنه دی او دی د حبشي اوسیدونکی دی او مکی مکرمې ته راغلی و د مور هم وینځه وه او دا بلال رضی الله تعالی عنه د رنګ تور و او بدن نری و نری وچ دنګ او بدن تور بعضو روایاتو کې راځي وي دا سر دا ویښته هم داسې ګونجي ګونجي و او د مکې یو سردار عبدالله ابن جدعان د هغه غلامو د هغه ګډې او بیزې به یې سره ولي چې کله نبی علیه الصلاة والسلام باندې وحی نازل شوه او ابوبکر رضی الله تعالی عنه په ایمان راوړ هغه مرګتیا وکړه نو بیا به نبی علیه الصلاة والسلام د مکې نه بار مینا طرف ته یو ځای و هلته یو غار و په هغې کې به نبي علیه السلام او ابوبکر رضی الله تعالی عنه دواړه ناست و او نبی علیه الصلاة والسلام به ابوبکر رضی الله تعالی عنه ته دین اسلام هم ښودو
او دغه رنګ د شریعت موافق د اسلام موافق چې کومې مشورې وي هغه به دواړو کولې. هلته به غار کې د خلکو نه پټ ناستو. نو دی بلال رضی الله تعالی عنہ دغلته دی غر کې بیزي سره ولې ګډې بیزي. نو داسې د غرمې د ډوډۍ ټیم شو نو نبی علیه الصلاة والسلام دته آواز وکړو یا غلامو ای هلکه هل فی شاتک لبن ستا په دې ګړو بیزو کې سپی شته دی چې مونږ له دې راکې مونږ ترې وڅکو. نو بلال رضی الله تعالی عنہ ورته وویل وی زما ټولې بیزې خو وچې دي په دوی کې خو پی نشته دی. یوه بیزه پکې د هغه معمولي غونته پی کوي خو هغه خو زه ځان له ولوشم او ویسکم په هغې زه خپله ګزاره کومه. خو نبي علیه الصلاة والسلام یې پیژندو ځکه دا بلال رضی الله تعالی په مکه کې پیدا شوی دی. نو نبی علیه الصلاة والسلام خو یې پیژنده چې دا د لوی خاندان سړی دی. ابو بکر رضی الله تعالی هم پیژنده چې دا قریشي دی. نو دې ګړې کې د بیزه کې خو معمولي غونته کې پی دی او هغه زما دپاره دی زه ځان له ولوشمه ویسکمه. خو نن زه تاسو په خپل ځان باندې غوره کومه. نن خیر دی تاسو وسکئ او زه دې وږی پاتې شم زه به ګزاره وکړمه. نبی علیه الصلاة والسلام ورته وفرمایل وی هلکه هغه کومه بیزه ده ته یې دې خوا راوله. نو بلال رضی الله تعالی عنہ لاړو دغه بیزه چې کومه لنګه بیزه وه هغه یې د سټه ونیوه د نبي علیه السلام خواله یې راوسته. نو نبی علیه الصلاة والسلام ابوبکر رضی الله تعالی عنہ ته ویل وی مرګري راځه. بلال رضی الله عنہ ته وویل وی ته چې په کوم لوښي کې دا بیزه لوشي هغه لوښی خو راکه. نو داسې د لرګي یوه کاسه وه نو هغه یې نبي علیه الصلاة والسلام ته ورکړه. نو حدیث مبارک کې راځي وي نبی علیه السلام د بیزې په دې غولان داسې لاس ووخو چې ووخو نو شروع یې وکړه نو هغه کاسه یې د پیو ډکه کړه. چې کله کاسه یې د پیو ډکه کړه نو نبی علیه الصلاة والسلام ابوبکر رضی الله تعالی عنہ ته ورکوي دا اوسکه. هغه ته نه د الله پاک پیغمبر اول ته اوسکه. نو نبی علیه الصلاة والسلام هغه کاسه د پیو په سر راواړوله ویسکل پی. بیا چې کاسه بیزې ته ونیوله بیا یې ترې د پیو نه ډکه کړه. نو ابوبکر رضی الله تعالی عنہ وی اوس ته وسکه. ابوبکر رضی الله تعالی عنہ پی وسکل. نو چې بیا یې ورته کاسه ونیوه نو بیا یې ترې د پیو ډکه کړه. نو بلال رضی الله عنہ ته هو لکه اوس ته دا پی وسکه. نو بیا بلال رضی الله تعالی هغه پی وسکلو. نو نبی علیه الصلاة والسلام ورله دعوت ورکو وی هلکه وی ته یو کار نه کوې وی څه وکړمه وی زه د الله پیغمبر یم په ما باندې ایمان راوړه که نه. نبی علیه السلام ورله دعوت ورکو زه د الله پیغمبر یم ته په ما باندې ایمان راوړه که نه. نو بلال رضی الله تعالی عنہ مقصد دې څه دی ویل څه غواړې خبره څه مقصد دې راوړی دی. نبی علیہ الصلاة والسلام ورته فرمایل زم چې لا اله الا الله لایق د بندګۍ صرف یو الله دی د لات او د منات نه کیږي. یو الله کوونکی دی د لایق د بندګۍ صرف دغه یو ذات دی. دغه یو خبره مې تاسو ته راوړې او محمد رسول الله زه د الله سیما رسول یم. بلال رضی الله تعالی عنہ فرمایل وی دې خبره کې خو د رښتینوالی ځکه شته دی چې دا بیزي دا پی ډېر وکړو نو دا خو دوره پی نه کړي خو 3 کاسې پی وکړو نو داسې چل دی. نو نبی علیه الصلاة والسلام ورته وفرمایل وی دا د هر پیغمبر معجزه وي خو یو ورځ د خانه کعبې نه طواف کو غیر چاپېره. نو چې کله طواف یې کو بلال رضی الله تعالی عنہ کنه نو په دې خانه کعبه کې به بوتان پراته وو. دا حرم خو د بوتانو ډک وو.
نو بلال رضی الله تعالی داسې ګیر چاپېره وکتل نو څوک په نظر نه راتلو نو داسې توکاڼې په هغې یو بوت باندې ورتو کړې هغې یو بوت یې لاړې ورتو کړې وی توپ دې شي او په تاسو د لعنت شي ډېر خلک خو ګمراه کړی دی اوم خو خلک په خپلو لاسو باندې جوړ کي او بیا درته سجدې کوي او بیا درنه زامن غواړي او مالونه غواړي او مصیبتونه درنه وي ما نه لرې کا سوالونه درنه کوي نو هم خو په خپل لاس باندې تراشي هم درنه بیا حاجتونه غواړي وی توپ دې شي او په تا دې لعنت شي په هغې بوتې لاړې ورتو کړې دی چا ولیدو چې چا ولیدو دا خبره ابو جهل ته وکړه وی هغه بلال غلام نه دی د عبدالله ابن جدعان هغه غلام دا خبره ابو جهل ته چا وکړه وی دا بلال غلام نه دی د عبدالله ابن جدعان چې کوم غلام دی هغه نن دا چلو کو په حرم کې به بت باندې لاړې ورتو کړي ابو جهل وی ښه ابو جهل چې دې خبرې نه خبر شو راغی په عبدالله ابن جدعان پسې رده چې کم مالک و وی تم صحابي شوی یې نعوذ بالله دوی به نبي علیه الصلاة والسلام ته بېدینه وي نو چې د هغه به څوک ملګري و نو وي دا بېدینه شوي دي نو عبدالله ابن جدعان ته ابو جهل وی تم صحابي شوی یې او تام لات او منات او غزا دې پرېښودل او د محمد د رب بندګي دې شروع کړه نو عبدالله ابن جدعان ورته وی دا ته څه خبرې کوي دا تا ته چا ویلي دي په ما باندې دا شک مه کوه او که اوس وغواړم نو سلو خان به د خپلو بوتانو په نوم باندې قرباني کومه زه خو د هغوی دومره عزت کومه او ته ما ته وایي چې تا لات منات پرېښي خپل بوتان دې پرېښي دي نو ابو جهل ورته وایي چې تا نه دي پرېښي نو ستا دې غلام ولې پرېښي دي څنګه زما غلام پرېښي دي وی ستا غلام نن په حرم کې په بت باندې لاړې ورتو کلي دي نو چې دی ثابت شوی دی نو د غلام دومره څنګه همت کېدی شي چې مالک اجازت نه وي خو دا ورسره ستا لاس دی ځکه که نه دا بلال ته مال راکه دا ته نشي سمولی مال یې راکه هغه ورته یې وایله دا مصیبت زما نه لري که ته یې واله نو امیه ابن خلف دا بلال رضی الله تعالی عنہ واغس چې واغستو هغه چې بیا کوم ظلمونه کړي دي تاریخ لیکي تاریخ وی پشګو کې به سملو پشګو کې د مکی پشګو کې او د عربو څومره تیز نور دی هغه چې انسان ویني فتح ورته لګي وی په دې سړک باندې په پیزار کې په دې غرمه کې خپه نشي کېښودی د پیزار دا تلې ویلي کوي او پیزار ته دی چې هغه شګه رادن نه شو په غرمه کې که نه دا خپې درله پولی کوي دومره ګرمه شګی اخ اور ورېږي دلته سم د مکې ګرمي خو ډېره زیاته ګرمي ده نو بلال رضی الله تعالی به سارا ته ویستو په دې سره غرمه کې دا شګې چې وي د اور په شانتې به سرې شوي وي داسې به تودې وي په دې باندې به دا بلال رضی الله تعالی سمله او تودې غټې غټې تیږې به راواغستې په دې سینه به ورته کېښودې یو دا چې د املای د شګلو جوخ ته ورشي او دویم دا چې د پاسې غاړې دا تیږې هم سیزي په هغې شګو به بلال رضی الله تعالی د بدن نه کمیس لر کړی و او لغړ به یې پې سملولې او چې د هغې نه به یې راپاسو واړه به یې پسې کړلو په مکې په کوڅو کې به دی روان و هغوی ورپسې خاندل او چغې به یې والي او د بلال رضی الله تعالی د خولې نه به صرف یو اواز خطو احد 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 یعنی داسې حالت یې ورله ورکړو چې د یو لوبو غونته څیز یې ترېنه جوړ کړو بلال رضی الله تعالی چې په کم طرف تېرېدو واړه ورپسې کېدل خندل به ټوکې به پسې کولې بلال رضی الله تعالی فرمایي په خپله وی دا زغره نه د زغره دا زغره چې ده نو دا د وسپنو یو کمیس دی او د بدن ته یې داسې دا خلک واچوي کړی کړی جوړی چې دا توره پې اثر نه کوي داسې د وسپنې
بلال رضی الله تعالی فرمایي وي دا زغره به غرمو ته ایښونه چې دا به د نور تک سره کړه ګرمه به کړه نو دوی به زما بدن ته راواچوله چې زما بدن ته به راواچوي زما بدن به ټول تڼاکه شو پولۍ به پې ودرېدې بدن به تڼاکه شو پولۍ به پې ودرېدې داسې ظلمونه بیا دوی بلال رضی الله تعالی سره کول یو ورځ دا بلال رضی الله تعالی په تودو شګو سملولې دی او په دې سینې ورته تیږې ایښي دي او دا امیه ابن خلف بدبخت ورته ولاړ دی زه چې کوم مالکو او وړو ته وی راځئ په کاڼو ولې ماشومان راځي او کاڼو باندې ولې او خاندي پورې دا لویه میله یې جوړه کړې ده او بلال رضی الله په مخې ته پروت دی په شګو کې د داسې یو میله یې جوړه کړې یو ټوکه یې جوړه کړې واړه یې راغونډ کړي دي په دغې طرف باندې ابوبکر رضی الله تعالی عنه تېرېدو ابوبکر رضی الله تعالی عنه چې وکتل که نه د امیه بن خلف ته یې وي ته په دې بې کسه باندې ولې درو ظلم کوي دا غریب ستا نه څه غواړي دی خو د چا د هېڅ هم نه دی دا خو یو غلام دی بې کسه دی غریب دی ته ولې په ده باندې دا ظلمونه کوي نو امیه بن خلف ورته وی دا څه چې ورسره کېږي دا ستا او ستا د ملګري د وجې نه ورسره کېږي دا ستا او ستا د ملګری چې کوم دی محمد صلی الله علیه وسلم دا د سره د ستاسو د وجې نه کېږي او کو خلاصولی شو جو خلاص یې که ابوبکر رضی الله تعالی ته فرمایل وی خرڅئ نه خرڅئ نه وی ولې نه خرڅوم وی په ده به ته څه کوې امیه بن خلف ورته په خندا شو وی په ده به ته څه کوې دی خو د هېڅ بګار هم نه دی په کوڅو کې ګرځي دغه یو چغه وایي چې احد احد دا خو لیونی دی په ده څه کوې ابوبکر رضی الله تعالی ته فرمایل بس ته پرېږده زما په کار دی وی خرڅوم وی په څو یې خرڅئ وی په 3 اوقیې باندې په څو اوقیې باندې په 3 اوقیه په یوه اوقیه کې 40 اشرفۍ وي 40 دیناره دا دینار د سرو زرو پیسه ده نو په 3 اوقیې باندې خرڅومه یعنی په 100 او په 20 دیناره باندې خرڅومه بلال رضی الله ابوبکر رضی الله تعالی عنہ فرمایل وی دا زما شو وامې غستر دا پیسې به درله زه درکمه بلال ما ته راپرېږده چې څنګه ابوبکر رضی الله تعالی عنہ واغست که نن امیه ابن خلف په خندا شو وی ابوبکر ډېر ګران دی واغست قسم په الله کو په یوه اوقیه د اغوستنو هم مې درله درکوم کو دا تا په یوه اوقیه اغست دا خو دومره بېکاره سړی دی چې په یو اوقیه مې لم درکو تا په 3 اوقیې واغستو ابوبکر رضی الله تعالی عنہ څه فرمایل وی اے امیه قسم په الله کو په 100 اوقیې دې راکو نو هم مې درنه اغستو ته خو 3 اوقیې وایي قسم په الله کو دا بلال دې ما ته په 100 اوقیې راکو هم مې درنه اغستو او دا خیر دی کو دا بدنی تور دی خیر دی کو دا بدنی تور دی هو قلبه قلب ذهب ته د زړه خو د سرو زرو جوړ دی د زړه د سرو زرو دی دې زه پیژنم چې دا د کم مقام انسان دی تاسو یې نه پیژنئ چې څنګه یې واغستو نو بلال رضی الله تعالی ابوبکر رضی الله تعالی ته وی ابوبکره وی ځان له دې واغستم او کو الله له دې واغستم کو ځان له دې اغستې ما ابوبکر کار راته ښیې چې کوم یې درله زمینداره درله کوم ګړې بیزې درله سروم او که ستا نور څه خدمت یې دیاړي مزدوري چې هغه درله کوم ښیه راته کار دې راته ښیه کو ځان له دې اغستی او کو الله له دې اغستی نو ما او زما رب پرېږدوه بیا ما او زما رب پرېږدوه ابوبکر رضی الله عنه فرمایل بلاله ما ځان له نه اغستی ما الله له اغستی او د دغې الله په نوم باندې ازاد یې تو ته ازاد یې الله ابوبکر رضی الله بلال رضی الله عنه راغی
ابو بکر رضی الله تعالی نبی علیہ الصلوۃ والسلام لره اذا الله پاک پیغمبر بلال می واغستو د امی ابن خلف نه می بلال واغستو نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته ابو بکر یوازې به ناخلی ما به پکې د ځان سره شریکای ابو بکر دا سعادت یوازې به ته ناخلی ما پکې د ځان سره شریک کا چې د بلال یو مخستی او یو زمای د بلال یو لاستی او یو لاس زمای ابو بکر رضی الله تعالی ته په خندا شو وی د الله پاک پیغمبر خو ما آزاد کړی دی اخو ما آزاد کړی دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایل وی ابو بکر سیدنا و اعتق سیدنا ابو بکر خو زمون سردار دی او زمون سردار بلال آزاد کو زمون سردار بلال آزاد کو بلال خو زمون سردار دی نبی علیہ السلام دومره خوشاله شو